بسم الله الرحمن الرحیم زه د نن په موقع باندې دا چرسدی عوام نه دا کی پی کی عوام او چې څوک زموږ آواز اوري هغه نه خواست کوم چې دا خدو په موقع باندې دا هوایي ډزو نه اجتناب وکړي ځکه چې دا خدي کله کله بیا په غم کې بدله شي او دا علاقې چې څومره خلک هغه غمګساري بیا نو زه د دوی نه اپیل کوم چې دوی خپل کشرانو باندې نظر ساتي چاته اجازه د هوایي فایرنګ نه ورکوي او که چېرته داسې کېږي نو اول خو اپیل دې چرندې کېږي او کنی بیا قانون چې کوم دی هغه خپله لاره اخلي او بیا قانون مطابق به سخته نه سخته کاروایي کېږي او دا آواز رسولو کې د هوا په توګه یا د کیمرو په توګه چې عوامو ته رسوي په دې مدد خان وایي شکریا مده کوم او نور چې موږ سره څومره خلک په دې کې مرسته کوي د ټولو شکریا مده کوم. بسم الله الرحمن الرحیم زه ڈی ایس پی سر ڈیری عدنان اعظم زه د خان وائنز شکریا ادا کوم چې دې د عوامو د آگاهۍ لپاره یو ډېره ښکلې ډاکومنټری تیاره کړې ده هوایي فایرنګ بابت کې. زه تاسو ټول عوامو ته دا اپیل کوم چې په کوم ځای کې داسې واده خادي وي او په هغې کې هوایي فایرنګ کېږي د هغې په اصلاح لپاره د هغې د ختمولو لپاره د هغې تدارک کولو لپاره تاسو حکومت سره پوره پوره مرسته وکړئ او ډېره ډېره مهرباني د خان وائنز چې دې دومره د دې عوام لپاره د گاهې لپاره یو ډېر ښکلی افرټس کړی دي نو زه دې اپریشیټ کوم ډېره ډېره مهرباني.